इंसाफ के तमाम वर्कर्स के लिए एक पैगाम है। देखिए, आप लोगों ने देखा कि केपी में किस तरह लोग उठ गए। उनको थोड़ी सी पुश दरकार थी, हिम्मत दरकार थी। बाकी तो ये FIR, ये दकमगीर, ये पकड़ दकड़, ये कारोबारों का बंद होना या अगवा किया जाना, ये तो हम सब पूरे पाकिस्तान ने भुगत लिया। तो लिहाजा अब तो एक दफा नहीं कई दफा पकड़ा, तो लिहाजा अब FIR भी FIR हो चुकी है, पकड़ दकड़ भी। इससे ज्यादा बुराई तो कोई कर ही नहीं सकता है जो केपी में और पाकिस्तान भर में लोगों के साथ हुआ। अब केपी के लोगों को पता चल गया, ज्यादा से ज्यादा पर्चा करेंगे तो करें, लेकिन लोगों ने कामयाब कर दिया, हौसला किया। खान को जरूरत है आजकल हौसलामंद पाकिस्तानियों की। पंजाब में आ रहा हूँ, कन्वेंशन शुरू कर रहे हैं। जिस तरह केपी के लोग उठे हैं, कोई फर्क नहीं है दोनों में कि जी केपी के लोग जो हैं वो कोई अपने साथ वरासत में लाए हैं और पंजाब के लोग, पंजाब से भी इतनी हमें तवक्को है जितने आपके ये खवातीन नजरबंद हैं। आप देख रहे हैं कितनी बड़ी कुर्बानी दे रहे हैं। फिर आपके मर्द हजरात जो हैं वो जेलों में नजरबंद हैं। 103 मिलिट्री कोर्ट्स में पकड़े गए ज्यादातर अफराद का ताल्लुक पंजाब से है। तो लिहाजा पंजाब के लोगों, आप अगर उठेंगे ना, पूरा पाकिस्तान समझो उठ गया। और आज जरूरत है खान को और PTI को हिम्मत करना है। पर्चे भी सहेंगे, धक्के भी सहेंगे और सब कुछ सहेंगे, लेकिन एक दफा देखिए दीर के लोग गए, चारसद्दा के लोग गए, सब कुछ यही फिस्तायत हुई, रास्ते नाके। मैं खुद गया, मुझ पे टीयर गैस हुआ, लेकिन हमारा था ये था कि हमने कन्वेंशन करने आ रहा हूँ पंजाब। बाकी आपकी मर्जी है, इंशाल्लाह मुझे यकीन है कि पंजाब डट के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सवाबे मशर एजाज खान मा दफ्तर तशरीफ रावड़े दे 2 दिसंबर बावरस दे हफ्ते चिकम दे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वर्कर कन्वेंशन सवाबे के दुदी पजे के चिकम दे मुकर्रर शवे दे और द सवाबे टोल वर्कर ता टोल पुलिस ता टोल अवाम ता जमा दा खास दे che नन वक्त के चिकम दे च द कम जिले ना द कन्वेंशन के څونه ګڼ او زیات تعداد دي نو پاګې باندې چې کوم دې موږ ته دا هغه ټول ضلع خپل ښکارېږي. تاسو وکړه چې د دیر خلکو، چارسدي خلکو، کرک بغدان خلکو خپل پښتو وکړه، خپل توره وکړه او څوره په ګڼ تعداد کې په دې حالاتو کې چې لارې بندې وي، ورکر نیول و، پکړ دکړ و او دا کوم ځای کنونشن به وي هلته به چاپي وي، خو بیا هم د نر بچو د پښتنو چې کوم دې ځان راورسولو سوابې خلکو یقین مدا چې انشاءالله د ستاسو پښتو، ستاسو خپل غیرت او ستاسو چې کوم حیا ده هغه هم دا نه ګواره کوي چې تاسو د نورو خپلو پښتنو د اضلاع خلکو نه وروسته پاتې شئ. درځم به زه کنونشن ته په هر حالت به درځم او تیر ځل چې کوم دی موږ دا ځل موږ سټریټیجي بدلو او هر څه سره راځي، که لارې راته نیسي، که بندیز کوي، کوال ټکول کوي، که پرچې کوي، دا خوند تاسو واخیسته. ومکته چې پرچې دي، ټکول دي، نیول دي، خو چې کله دا نور پښتانه ووتل دا اوس موږ دپاره روټین شو. نو انشاءالله درس کې به پې ورځو، دا کنونشن به کوو، پر امن کنونشن د پاکستان تحریک انصاف، هغې کې موږ د پاکستان سالمیت، د خان ژوند، د خان د پارټۍ د ترقۍ خبرې به کوو. نو لہذا ما دا یقین ده چې کله موږ سوابې ته درځو او په لاره باندې راته څوک لار نیسي، چې زه ګورم چې په زورګونو خلک چې کوم دی راسره یي او څوک رانه لاره بنده نه کړي. انشاءالله ښه په تکړه توګه او په نرتوبه به کنونشن کوو او انشاءالله د روانې ما 2 تاریخ ته سوابۍ خوږو خلکو تاسو ته ډېره مننه. इंसाफ के तमाम वर्कर्स के लिए एक पैगाम है। देखिए, आप लोगों ने देखा कि केपी में किस तरह लोग उठ गए। उनको थोड़ी सी पुश दरकार थी, हिम्मत दरकार थी। बाकी तो ये FIR, ये दकमगीर, ये पकड़ दकड़, ये कारोबारों का बंद होना या अगवा किया जाना, ये तो हम सब पूरे पाकिस्तान ने भुगत लिया। तो लिहाजा अब तो एक दफा नहीं कई दफा पकड़ा, तो लिहाजा अब FIR भी FIR हो चुकी है, पकड़ दकड़ भी। इससे ज्यादा बुराई तो कोई कर ही नहीं सकता है जो केपी में और पाकिस्तान भर में लोगों के साथ हुआ। अब केपी के लोगों को पता चल गया, ज्यादा से ज्यादा पर्चा करेंगे तो करें, लेकिन लोगों ने कामयाब कर दिया, हौसला किया। खान को जरूरत है आजकल हौसलामंद पाकिस्तानियों की। पंजाब में आ रहा हूँ, कन्वेंशन शुरू कर रहे हैं।
جس طرح کے پی کے لوگ اٹھے ہیں، کوئی فرق نہیں ہے دونوں میں کہ جی کے پی کے لوگ جو ہیں وہ کوئی اپنے ساتھ وراثت میں لائے ہیں، اور پنجاب کے لوگ پنجاب سے بھی اتنی ہمیں توقع ہے جتنے آپ کی یہ خواتین نظر بند ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ اتنی بڑی قربانی دے رہے ہیں، پھر آپ کے مرد حضرات جو ہیں وہ جیلوں میں نظر بند ہیں، 103 ملٹری کورٹس میں پکڑے گئے، زیادہ تر افراد کا تعلق پنجاب سے ہے، لہذا پنجاب کے لوگوں آپ اگر اٹھیں گے نا پورا پاکستان سمجھو اٹھ گیا، اور آج ضرورت ہے خان کو اور پی ٹی آئی کو ہمت کرنا ہے، پرچے بھی سہیں گے، دھکے بھی سہیں گے اور سب کچھ سہیں گے، لیکن ایک دفعہ دیکھیں دیر کے لوگ گئے، چارسدہ کے لوگ گئے، سب کچھ یہی فستائیت ہوئی، راستے نہ کے میں خود گیا، مجھ پہ ٹیئر گیس ہوا، لیکن ہمارا تھا یہ تھا کہ ہم نے کنونشن کرنے آ رہا ہوں پنجاب، باقی آپ کی مرضی ہے، انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ پنجاب ڈٹ کے بسم اللہ الرحمن الرحیم پاکستان تحریک انصاف صوابع مشر اعجاز خان نن ما دفتر ته تشریف راوړی دی 2 دسمبر ورځ د هفتې چې کوم دی پاکستان تحریک انصاف ورکر کنونشن صوابع کې د دې په ځای کې چې کوم دی مقرر شوی دی، او د صوابع ټول ورکرو ته، ټول پولیس ته، ټول عوام ته زما دا خواست دی چې نن وخت کې چې کوم دی چې د کومې ضلع نه د کنونشن کې څومره ګڼ او زیات تعداد دي، نو په هغې باندې چې کوم دی موږ ته د هغه ټولې ضلع ښکلې ښکارېږي. تاسو وکته چې د دیر خلکو، چارسدي خلکو، کرک بغدان خلکو خپله پښتو وکړه، خپله توره وکړه، او څومره په ګڼ تعداد کې په دې حالاتو کې چې لارې بندې وې، ورکر نیول و، پکړ دکړ و، او دا کوم ځای کنونشن به وي هلته به چاپې وي، خو بیا هم د نر بچو د پښتنو چې کوم دی ځان را ورسولو، د صوابع خلکو یقین مو دا چې انشاءالله د ستاسو پښتو، ستاسو خپل غیرت او ستاسو چې کومه حیا ده هغه هم دا نه ګواره کوي چې تاسو د نورو د خپلو پښتنو د اضلاع خلکو نه وروسته پاتې شئ. درځم به زه کنونشن ته په هر حالت به درځم، او تیر ځل چې کوم دی موږ دا ځل موږ سټریټیجي بدلو، او هر څه څه راځي که لارې راته نیسي، که بندیز کوي، که وال ټکول کوي، که پرچې کوي، دا خوند تاسو واخیسته وکته چې پرچې دي، ټکول دي، نیول دي، خو چې کله دا نور پښتانه ووتل دا اوس موږ دپاره روټین شو، نو انشاءالله درس کې به پې ورځو، دا کنونشن به کوو، پر امن کنونشن د پاکستان تحریک انصاف، هغې کې موږ د پاکستان سالمیت، د خان ژوند، د خان د پارټۍ د ترقۍ خبرې به کوو. نو لہذا ما دا یقین ده چې کله موږ صوابع ته درځو او په لاره باندې راته څوک لار نیسي، چې زه ګورم چې په زورګونو خلک چې کوم دی راسره وي او څوک رانه لاره بنده نه کړي، انشاءالله ښه په تکړه توګه او په نرتوبه به کنونشن کوو، او انشاءالله د روانې ما 2 تاریخ ته صوابع خوږو خلکو تاسو ته ډېره مننه.